دا ادینه بعد یو سوال خور کړی دی چې زما دو بچی دی او غواړي دا چې الله ولې دریم بچی ورکی خاونیم دغه غواړي چې الله یو موږ له دریم بچی راکی. مسئله دا دی چې د دې خواخي مور د لک مور او د دې خواخي هغه په دې خبره باندې نه ده راضي او وایي چې نه نور بچی به نه راوړي. نو په دې ټیم کې به د خواخي خبره منلی کېږي او که نه؟ دا مسئله ګورې د دې خور چې کوم تپوس کړی دا ګورې ډېرو کورونو کې شته چې خواخي په دې هم پابندي لګوي دیسې به کوي او دیسې به نه کوي چې غوښتلي کله غوښتلې لاړې شي نو وایي دا دې راشي او بس دا به زموږ په سر باندې وي او دا به زموږ ای او خپل اختیار یې دی او خپل واک به وي او خپل دغه یې دی موږ به یې داسې وګرځېسې ساتو لکه خو ګلاس او چې څنګه راواده شي او د دې د زوی سره میلاو شي بس دا به د دوی لویه دښمنه شي. هغه څوک الله به د دې نه ساتلي دي چې الله پرې رحم کړی دی او هغه لږ دي په دې به خفه کېږي نو هغه څه دي هغه لږ دي که ډېر دي لږ دي. او کله سړی تعجب کې پرېوځي ښه دینداره مور پلار هم په دې کې واقع شي. او ګوره یو خبره ته وکړم په دې کې به ګزاره کوي د مور پلار سره یعنی مور پلار باندې به بدګماني نه کوي زر د هغې وجه باندې کوي ولې به ګزاره کړي. دا ګوره ته د دغه پلار بچی د هغه نه پیدا یې او د دغه مور نه ته پیدا یې او هغوی درسره تکلیفونه تېر کړي دي ته دومره رالوی کړی چې هغه احساناتو بدله که ستا د نوح علیه السلام هم عمر شي که نه او د سهر نه ماښام پورې ولې د خپې ښکلی په دې خپو کې او د پروت تا هغه احساناتو بدله نه شي ورکول د دې نه څوک انکار کولی شي نه شي. کور ته یو نوي جنۍ راله دا هلک اوس د هغې سره لکه کمره کې ناسي او وخت تېري فطرتي خبره ده د مور پلار له غیرت ورځي چې دا زموږ بچی و یعنې ته وګوره دی اوس دسې تللی دلته نه دا فطرتي خبره ده. زه برته ګوره یو بل مثال درکوم چې خبره ښه واضح شي. لکه اوس زموږ یو ملګری ډېر یعنې پوخ ملګری سړی ورته نږدې زړه ته نږدې ملګری وي ته یو مجلس ته ورغلې دا ملګری ستا دا ناست چې ته په ډېر ناز کې او ته وایې چې دا زما زړه ته نږدې ملګری ده او زموږ ملګرتیا د لسو پنځه لسو کالونه او موږ په یو بل ځان قربانو او تا د دې لپاره ډېر څه کړي دي. دې مجلس ته بل دریم کس راغی دریم دا ستا دا ملګری د هغه سره ناست یو څنګه یې او خاندې رکه او تا ته نه ګوري ستا زړه کې خفګان نه راځي چې دا زموږ ملګری او ته وګوره دی څنګه اوس حالانکه څه دومره غټه کیسه نه ده خو ملګری دی نو مور پلار خو انسانان دي او د دې بچي سره محبت دی مینه ده نو دوی ته داسې یعنې دا بچی چې کله د دې ښځې سره میلاویږي را میلاویږي او کمرې ته ځي راځي دوی ته داسې محسوسیږي لکه چې دی موږ پرېږدي دې خبره کې به د مور پلار سره ګزاره کوي. او دا دور کېدای شي دلته چې ناسې په تاسو کې بچا راغلی کېدای شي په اورېدونکو کې په لیدونکو کې بچا راغلی او چې بچا نه یې راغلی په هغه ټولو به راشي دا ما وتامینو زموږ دا بچي چې کله رالوی شو که نه او دوی ودونه وکړو او دوی به یې خپل بچي و چتۍ لګی او ښځې سره ګپ شپ لګی او موږ یې کوټ ته ناست شو لازم به زموږ په زړه کې دا راځي چې وګوره په ده باندې ما څومره یعنې ما پې سخته تېره کړې وم او چې ښه بچی موږ دا نه وایو چې بچي ته چې د ښځو د بچو نه اخوا شو نو چې بیا بېدینه یي او د مور پلار سره ښه نه کوي دا مور پلار یو ګوټ کې ځان له ناسي اکثر به بورچی خانه کې اوسیږي او دا هلک دې کمرې ته ځي راځي او دا بچي ځان سره اوباسي را اوباسي دا مور پلار به نه که پکې انسانان نه دي څه حق له دې ورکوي که نه ورکوي نه ورکوي بله حق په دې به دې ګیله وشي نه ده په کار کې خو موږ دا نه زه ګورې مور پلار ته دا نه وایم چې تاسو یعنې شروع وکړي او چې سم په زړه کې راځي هغه وایي خو تاسو ته مسې یو خبره بیان کړې چې تاسو بیم ځان پوه کې ګورې دا مور پلار ولې د واده نه بعد د بچي سره داسې قسم معامله کوي نو د هغې یوه معقول وجه شتي هغه معقول وجه هغه دا دی چې یعنې دوی کې هغه غیرت راځي فطرتي چې بچی زموږ دی او اوس دغه پردي جنۍ نه تاویږي نه تاویږي نو په دې کې به د مور پلار سره لږه ګزاره کوو او دا عذر بوله منو ځکه چې دا حالات ګورې په ما و تم را روان دي
یعنی دا من زده نیم چی پا ما و تر روان دیزه اون بچی با بیدی نی نه نه چی سم دین داره سم دین داره او سهر ما خام چی ده کور نوزیم را لتندیخ کلی چی رازیم تندیخ کلی یعنی دوم را خب بچه چی دیم بیاده ده خیز سر گرزی را گرزی و ده بچو سر بیام زرطا یعنی پلار ده مور ده از تو گرز یعنی ده کسو واوری ده حاق طرف ده اگه یه را خویز لگی کن نو پا دیسی تیم که با مور پلار سر گزاره کوئی مور پلار سر بسه کوئی گزاره کوئی خو اگه باز دیسی خبری شروع که چاگه ده گزاره نه یعنی واوری نو باز مور پلار دیر جهالت را واری چی پایی که بیده سرس ده گزاری سه گنجایش ده پیدا کی دلت ده مسئله چی او زنانه ده گواری چی زمان ده بچه وشی خاولیم ده گواری چی بچه ده وشی خواخه وی چی بچه ده نکی نو مسئله اول ده یاده که چی شریعت اسلامی ترغیب دی که ور کرده ده چی دیسی زنانه سر وادو که امام ابو داود ده حدیث رو ده رسول الله سلام وی ده دیسی زنانه سر وادو که چی میننا که او بچه دیر رو ده وجه داره چی کلا بچی دیر شی دی سر امت دیری چی امت دیر شی دی سر دا امت عزت و قدر و احترام دیری تا زن لخبری دا منک پا نور و زینو که کڑی دی خود دیزی که پا دی زنانه باندی دا مور دا, دا دی خواه که دا خبر منل لازم ندی او نا پا دی زو بانی دا مور خبر منل لازم دی نا دا دو خبرو دا لاسه یوا زکر چی دی که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبری خلاف ورزی دا یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دی زنانہ سر وعدہ کہ چمینہ نہ کئی بچی راوڑی او دتا توئی بچی مرا وڑا دویمہ دا چی دا بچے راوڑ نہ راوڑ دا د خزی او د خاون په منز کی مشترک حق ته مشترک حق ته پدی کی د دریمګړی سکار نشتی یعنی چې خزا او خاون واڑی چې بچی راوڑی دریمګړی سوک ته جدی توئی چې بچی مرا وڑی مسئلہ دے دوی دا نو زکا دی ٹیم کی کدا لگ دا مور خبر نمانی نو دی کسا گناہ نشتی او دا کشان دا خواہ کی خبر که نمانی نو پا انگور بانی گناہ نشتی خوی او خبر و سردہ یاد کئی گورے چی دا الگ بخفلی مور تا او دا انگور بخفلی خواہ کی تا خبر پا طریقہ باندی کئی یعنی کنی منیم پا حکمت پا ادب پا چوکات کی دن نباغ پوہ کئی ایسا منگ زورت تے بچی تا منگ وارو چی بچی وشی اوی که دا فائدہ دا اوی که دا فائدہ پا طریقہ پا حکمت زکر چی کل مشاران خپل جہالت مضبوط راونی سی نو دا مشارانو سر سکی او دا افسوس خبر دادا دا افسوس چی یو نمرایشی وی منو نوی سڑے و تاخیر سو وی خپل جہالت را ٹنگ کرد دیکھ استا دا وی استا بچیشتی وی آو استا دا بچی کل نا کرد تا سوم را تنکی یعنی خپل جہالتی راگستے او پا ہر پیر لوتا تا خان دے تو سر گزار رکھے او دارا یعنی دا ستان پیدای تتی نی پیدا نو چی تا دا چان پیدای اوی دا دی لائق ندی جو گزار دیو سروش دا جہالت ماو تام کڑے دے یو عمر کی منگم گورے دا مور پلار سم تنگ کڑی دی اوی را تاوی مکہ و منگ کڑی دی اوی را تاوی اوکا منگ ندی کڑی دا یوی خبری منگ سل پیری تا پوسو نکڑی جی کور کم لوخی مات کڑی سامانو نمرا چولی دی مور پلار لم زڑ گڑو بے کڑی آگوی منگ سر گزار کڑی دی دا زمان بچی دی نووس چاگوی بودا گان شو کمزوری شو موتا سر گزاری نی شو کولی لازم با گزار کھو دکی چکل سڑی عمر دیر شی نو دا زنم سا جوڑ شی ما شون پشان شی بلکہ معشوم تی خی معشوم تی خسنگی چی پا معشوم بانی دیر خلق زر سیزی را سیزی اس پا لارے کیا معشوم روانی کا نا سوکو سر ار سڑے ورمند ہوئی چی روینی سی روینی ولی گا بلد چی معشوم پا ترقی دے معشوم پا سدے پا ترقی دے بلد چی معشوم کا رولی دوم بیا پاسی روان شی زیت نخو گی تا سپینگیر دا گنم کم زوری شی و دا بودای دا غنم کمزوریش کرو لیدو اللہ دینا کی چرو لیدو لازم یوڑو که ماتی چی مات شی بیا طول عمر لو پکٹ کے پرو تی پا ترقی کی ندے پا کتر روان تی ماشوم کو پا ترقی کی دا. نو دا دوی خیال زم چی دا دوی قدر او دا دوی لحاظ آگر دا دی ماشوم نم زیاد کول پکار تی کنه دا ما دا خبری غلطی دی
ها؟